Preview. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. السلام علیکم ملګرو، څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو که تاسو هم دغه شانتې خپل د ټیک ټاک دپاره ویډیو جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ. د هغې نه وروسته به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي، نو تاسو به په دغه لینک باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به بیا دلته راولي، دلته نه به تاسو په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کړئ. د دې نه وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او فوټوز ته به راشئ. په دې کې چې ستاسو نه څومره تصویران غواړي نو هغه تصویران به تاسو دلته نه په دې کې اډ کړئ. نو کله چې ملګرو دغه تصویران تاسو په دې کې اډ شي بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ. نو څنګه چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي. تاسو په سکرین باندې کتلی شئ. نو دا بیا ځان سره سمپل په ګیلري کې سیو کړئ، بر په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ، ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ. نو دغه ویډیو به ستاسو په ګیلري کې سیو شي. نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه، په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ.